هم نه غار اروان کا هغه ټول تخت د باندې خدای ورته کړی دا د ما د پیغمبر او د ما د الله د نوم د حرمتی دا وګوره دا مسلمانی دا دا باندې زور غوي وي چې په پټو کې باندې په جنده باندې کټیان چې کوم دی نو دا غدا لیکای دا الله نوم لیکل ما بند کړي بند کړي ظالمانو خدای ملاک کړي دا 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 تاسو مسلمانانه خدای ملاک کا پاسې دم بتارم مرته چې دا الله په نوم خیرات ولا کوم د مسلمان په کړي دا وګوره 200 کسانه په دې خپل 200 روپۍ په دې خپل خو دي دا خو هغه مرزایان هم شیشتم تل تر روان دي دا مسلمانی دا دا مسلمانی دا دا هغه مرزایان دا قران چې کوم نه نورای یو د پاسه به ګرځي جماعت یې چې په دې په ځان درمره کو ټول باندې د خدای بولې ورګه در سره چې له پاسه خلاف نه کوم زه صرف د دې خپل کلمې کو د خپل قران کا چې دا ولې سي دی کومه چیزي دا ولې سي ظلم چیزي په دې باندې ټولې نه لګي چې دا د مسلمانی دا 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 پاکستان په اسلام په نوم باندې دا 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 مز جوړ لیا او دا حال دی په ټوټو باندې لیکل دا الله نوم دا الله په نوم سره دا کار کی قسم په خدای له جماعه د مازغو هغه تانې له ما ورته مخه هغه ځان دا تانې ورر کوم کار کوي فوجي دا کوم کار کوي خدا دې خوړه شي چرته غیرتی دا الله په نوم څوک مې نه بدی دي نه وږي دا سې ظلم وري کیږي دا دا الله دې نو وګوره زما په دې اړه کې چړې نه نه وځي دا نه وګور دا مسلمانی دا دا رسې شي مسلمانی دا خو مرزایان دا کار کوي مرزایان